نورته خیر ما غوړ بسته کنه سمره ډیره پیسې مې ولا ورکی نن چورته دې په دې کوسو کې ګرځي دا وای چې ورچ په بونیر کې تو تیګانو کې چغاری دي او پیر بابا نامدار نامداري مله دا وای دا کار کو تمکو ریل گاډي څه شي تګ تګ کیږي مله دا بستا خو کې چته ریل گاډي رواني ها ها کمره کې نه خدا به زما ته کتر راځي نو راشه کنه راځي مراده زما دا صدا کړی تا ها بس آو بس السلام علیکم یم بڑا راځي راشه کنه دا کار به کې هغه کار به کې دا کارون چاله نه کوم السلام علیکم خان دیگر بدستور او دیگر بدستور په خیر راغی خیر شه خان دا مرزا صاحب مبارکه له راغی ها ها کینی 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 څنګه چلې وای کنه ما وی چې خان دی وی چې ته څه مرزا صاحب ما وی چې خان ما تاسو نمک خوړلې ده کنه نمک پل گئے دي ولې زه مالګه خرڅوم څه دا زه تاته د خټي ګوګشتو کارم څه ما خو تاله نقد پیسې درکړم ما مطلب هم دغه دی کنه خان دا زه ما مطلب دغه دی خان مړه اصلي خبره کو یاره اصلي خبره دا ده خان چې له خیرسته میر او بخبلن مکه پسې شګن لګېدلې دي او ما وی چې تاسو ته پته ده کنه چې هغه سره ډېرې دیګر په دستور زه مړه کاغذ تر پیسې دیګر په دستور دي نظم خانم ښا ماترم دیګر دیګر په دستور په دستور دي دا مطلب دی مای خان سړی نه ګوت نه ګول پکار دی زمام دا مشوره ده خان ګوت نه ګول پکار نه پلی خپل سوچ په کول غوري مړه ګوت څه چې دا او دا خو دل بر راغو راځه راځه السلام علیکم وعلیکم السلام جان والله زما دا فوجې تر راز وې څه شو دا مې سړیا دا دې مخامخ ته ولاړم زمیر زای ما خپل اتون خان دار ولاړ دی او شکر دې ورون شو جوړي ورون جو ولا تا څنګه څنګه ته ولې نظر دې نه لګي ته علاج ته دې نه نه علاج مې وکړو خو مرض مې ټیک شو خو اوس هغه مطلب دا چې بيماري ما غول نستر وتا تو ځې شو مطلب دا چې دیګر په دستور نه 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 ډاکټر وای چې دا دوا نو اثر دې ټیک بشي ٹھیک بچی بس اللہ کر دے اپا تن لے کی چٹ ٹھیک ہے کو ٹھیک ہے او دار تو چے ترور بھی سن ترور راغل دن لارا دن لارا دیگر بد سورا دل ترور بھی کر جائے اپرے کو دیر مگو چھ دی دل میرا اے رضی دگا سن نہ چلو شو تکی دل دا चमनी गुल खूब न दे نو بیا په پیدا چې یو دو درې پیره پکې و خان ته کول کله خانه څه چلو کا غني غرق شوم تبا شوم برباد شوم په بلاګانو ورېدلم په بلاګانو په بلاګانو زور په بلاګانو او سلام کا خان دا دوه خزو د خاوند هم دغه حالي غم هم دغه دی خو حال می اغه نه دی سو مطلب څه دی مطلب دا و چې بنی دي کنه مې د خپل کې بنی ختی دی یو بنه بچ کم دی نو ویخته په موټو موټو باسي یو سور د کې گنجای شي زب د غم نخلاشم اغه سر خوړلی خدا دی دا د خب بیغام لکه د خوند په کور کې ناس دي تا سره خان دستور چال اولتا روان شو شکر نو باسی خان سنگا شکر رو باسم ما خود بنو دا جنگ تیاری کریو اگه خود دا سر وصله و گردوله
نو بیا داسې څه چلو کمړې داسې څه چلو کچې هغې خپلو کې دشمني شروع کړي درز درو شروع کړي وال ټکول شروع کړي یو د یو نه چې د ویښتو باسي بل د بلې نه ویښتو باسي درز غب شروع کړي الله به زموږ د کار جوړېږي که نه والله چې کار وړاندې نو ما خو ډېره موده وشوه خان ستورو سره ملاقات نه دی کړی ته وچلو که خان اوس به دې بیا وایي چې تور چیلې راولې نه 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 تور چیلې نه تور ټلیفون موبایل موبایل مصنوعی خان انسان دا آسمان ستورو کے ملاوٹ کرے نو مورې ملکه خور خو ما سره ډېره مینه کوي نو لکه دشمنه دې زه یم ګورګوره زما دشمنه نشي کېدی مورې دا واره بلې مې چېرې خویندې نه دي لیدلي شکر دې اوس خو دې ولیدلې که نه خو سمې دمې ولې په ناسته چې اسکلي وي که نه ولاړ خیم که نه خان هېڅ پته نه لګي ته څه پته نه لګي تیار ولاړ خیم که نه خان بس په بټنه ته ګوته کېده که نه مړه ته بټنې مټنې دې پرېږده سر خوړلې یا په بټن راته ګوته کېده په بټن راته ګوته کېده اوس په بټن ګوته کېدم په ایمان اوس په راپوی بس روړه روړه نه دغه دې خبره کوم دې سره خو بلچه خو به دې روړې وکړه بلچه خو به دې ورته روړې وکړه نه کومې بی بی پخ کړې ده دا دوالو په شریکه پخ کړې ده خان لالا زه به ځم په لږ ناوخته کېږي ځه یاره کام میزه ده جی خان ته وسره ځه نن سبا ګوره تا ته پته چې شګن سره م نه لګي په مصیبت به ولړو زه وسره لاړ شه بس کنه خان په بټنه ته ګوته کېږده که نه لالا زه به هلته دی سنبالوم او که ځان یوازې ځه یوازې ځه داسې څیزونه صرف د نمایش دپاره یي ځه یوازې ځه ځه ګېټ بند کړه ځه پیاله کېنه کېنه پیاله ځه ځه ګېټ بند کړه شابه لري مړه سم بوتل دی اسې څه شی دی مړه دا څه دی خېستې میر نه کې دا اوس څه شی دی دا غو پرې دا خان ما یو خبره کوله او کنه خبره کو اوس ما وې کنه چې ډېر مې خوښ شو دا دواړه بیبیانی زما بیبیانی ستا خوښ شو خزې زما دي او خوخه استاشوي د سب په اوټو بوتو سره دا مزه خان او زما مې د درې کړي چې دا غره غدا خو یې درته یادو به بالکل خويند ښکاری خزې زما دي او خو یې ته خوخه دا ته کم باغ موله چې زما ده فزو خو یې ته خوخه مطلب دا نو کنه خان زما مطلب دا مطلب شو ګوره چې کوم خو یې زما بده شي نو هغه خو یې ته خوخه خو یې زما انا مې هم زما په ما چټ نیمه یې هم یو خان کیدا پتا تینا پاسا خان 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 زیر می دربان زیر می بلی شگن مرشو نه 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 خان آقا تعویز
خراب نظاری کی مرے یا تو دختی گوگوشتی و یا زود تا دختی گوگوشتو کارم یو خوب خام خارا کی خان نای چندی چی کوری جادوان و من پی کهو دا خودی خاطر و کاری داگه یو چی کم دی پسر بانی درده کنن ابل و تنسا دا پسر و تزور کهی دا کوری جادوان که بزم اون دقا خوی موقع دا تو مفوی کسی نه چندی مفوی چندی چی دازی مواری جمع کور خان نبزم خو صحیح کار کوي خو دا لکه د ویل ته لیکم دا بیا د نږدې بازار نه راوهلی خی مهرباني سلام علیکم وعلیکم السلام خو مخ ښه به شې مړې شنې چې درته پخې کوم نه بس دې ښه ستړی شوې د خور په کار کې څوک ستړی کیږي ته زما څنګه ښه خورې زما څومره خیال ساتې جوړی خان راغلو السلام علیکم یا اهل القبور ازی خان جی راځه یرا چې چمنی را تویل کړند د خپل لاتو مې توکیان مرزان کارغان پرش جوال وته اغه دغه چمنی یو ډاکټر خو راغلو کنه او راغلی ورشه اته ډاکټر نور راول شابل ته خو نشته خان سلور دی کنه خدا سی بو کوم چې سلور به دوه سره راولم خو او بس همدا وګه شابل نه نه خان جی ډاکټر ته ضرورت نشته معمولی ته به خبر نه کنه ته به معمولی ده خو ته خو معمولی نه کنه ته خپل کمرې ته ځی سڑے گورا تاسے بس دوڑا بس یوزے بناسی سڑے اگر بلے کمرے تم لارشی رغشی سڑے اگر جسے کرنا دا غی دا آگو گورے دا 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 مطلب دمبارا بس دارا چی دا اس پس چل دے تو پاس لے تو پاس تو پاس زمان سے لکھ شکر آگو تے تو دیو باتے زمان سے بلمان کی شکر آگو دا سی دا سی واو دستنه وګوره دستنه وګوره ویلا خا بیا څه مسله یو چې زړه پزړه دا زړه پزړه دا نو زه څه وکم خان یره چې چلو کې ما ته ته ویلې چې ستا واده نه کیږي نه کیږي نه کیږي او زه ځان نه څه چلې شو ګوره تا نه بس چلو کوم دا شروع کا ضعیف الاعتقادی ټول هر ورځ نشته دا شروع کې تبیا دفتر تراشه چلو دستور لائن میں گئے
مړه کنجه ستوره پریګه ته هم پوری تکلیف فون کومړه په لنجه دی وړو مړه داسه شي شو په ستوره دی خار خوشی بلایرن کې دې زو کوم ته ټول چې فلاري دا چې ټول لاري دا وڅکم مړه په موسی پته مونږ وړو بیا تاسو له خمانو کری کتلې وګاله هغه ټیک دی جی خو تنخواه ډیره کم ده تاسو وای چې په مچو نه را باندې سو کوله زای ارجیت پاپا جی کوم نه دار کو لاو ها زما کوشش وکم ها تاسو چې اوس کوي نو بیا زای ورشي مهرباني چې اوس کوي ګره سلام علیکم پما خم پما خم السلام علیکم ٹھیکہ دار صاحب بخیر الک پشم بولا وعلیکم السلام زبردست زیرے میں دل روڑے دے ہاں داس زیرے دے داسی چ مخ سره او مچو نہ واخلی او ما وکی بشتر شروع کی نو گاگی گا کنا پد خلم سو وایا نہ کنا تا ول زیرے راکا بیاس تا س پتہ لگی سنگ زیرے دا پلاتون خان دواڑ خزی اس خران خو خینی مروری شوی دی پاگل شوی زس جلو کم تا غل تخستا پر سر کی ش گڈیر او سیمٹ کم دی کنا ہاں تا مرزا صاحب نو ویلی چې د دې دوړو په نوم ډېر جهادت دی اه ولکه مرزا صاحب دا خبره کړې و زه چې به مرزا صاحب له شو کنه ظالما خو پیسې به وړي کنه او تا ته خو پته ده دومره دولت تیر سره دومره دولت چې کپ مچوګ نه لزوم کنه نو پوره سل کار وکړي تیر شي د کاني کر خمیرا کلا او راځه شي زو وای وای کنه موري مش ټول مخ په دغه خور د لاس درد کوي وای دا خو دروغ وای ګلابا دا دومره لوی مخ ټول څنګه خوګي در سم موټر خو نه په دومره لوی میدان ته به چې دې از غلې راز غلې وای دا څه چل دی سدي دا سدي مله دا سچ کې دي جوړې کړي سړیا څه چل دی ټول دغه خور مې درد کوي مرګې کوم خبرونه کله وي پستر ګډون دی مې کله وي چې دې وګونه مې بندي اوس په خونو مې درد دی خبر چې دا د اے چا تروري دس ګولې دی ورکړې دی وکنه یو لا په ګولې می ورکړې نه کنه نو ګولو تر بده نشي ګولې می ورکړې وکنه یو موټه هغه می ورکړې اته مله ورکې دا به څه شي دی وای دا تا کا خونه څه په تمبلو لګې ده مړه ای تروز بیا وې د نظر ډاکټر لاندو نو کوونه می بنشو کوونه او چې دغه ګورو ډاکټر لاندو نو خونه وای کنه وای ګوري مرشو خانو ته د بیمار را تاسو خانه به دوه شو غوندې ښکارې کله یو خو کړه وړي او کله بل انا بدوشه نمونګه واستغه علاج کو پکار د کنه دا دا شنه کا ټلیفون کو ډاکټر ته شابه زر نشه ټلیفون کو نو تا کړه دا غم چرته ته دی ولا ته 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 نشي ستن پکار د کنه ټولش په پستر دا خوب به اغه مو مرته درې سلور ته نشي ستن والی دی نشي ستنی وته والی دی بیا خو د ډنګرو ډاکټر ولا پکار پاته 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 ډنګرو ډاکټر ولا دا څه شی دی دا څه بلا دا وای مورې مورې مر شو کنه وای مر شو کنه زما درد نه کوي Why? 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 Why?